أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا. دريم سفارة سورة آل عمران آيات نمبر 55 واقعما ويلوا ديزي كلاندي يدو خبركو بياد آياتو نوم خبر عيسى عليه السلام سر الله 55 وعده کروه اول وعده دا چه ده يهود دلاس نبنم ره دوائم وعده دا چه ورافعك إلي وستزان توجتو دریم وعده دا چې د دشمنانو د تومت نه به پاکې و مطهرک من الذین کفروا او څلورم وعده دا چې ستا چې څونه متبعین دي دا به زوروري په مخالفینو و جاعل الذین اتبعوک فوق الذین کفروا الی یوم القیامه او پنځمه خبره دا چې دا څومره اختلافات ستا سره خلق کوي قیامت کې بدلې هلته به دا خبره زه واضح کړو. اوس د دې آیات یو معنی کو بیا مفسرینو و معنی د دې کړې دي اول خپله معنی کوم بیا هغه و معنی انشاءالله. اذ قال الله کله چې وویل الله و عیسی انی متوفیکا بیشکا زه پورا غستونکی یم تا لرا پورا اوچتون کے امتال را ورافعوں کا اوچتون کے امتال را الیہ زانتا ومتوہیروں کا پاکون کے امتال را من اللذین اند انزام دا کساننا کفرو چک افرانی اوڈیانی وجاعل اللذین او گرزون کے امتال کسان لرا اتبعو کا چتابداری کڑی دستا فوق اللذین لفاس دا کساننا کفرو چیغی انکار کرے دستا الہ یوم القیامہ فورز دا قیامت او دا اوچتوالے وپسائی فا اعتبار دلیل باننے ثم الیہ بیاماتا مرجعوں کو موافس کی دلستا سودی فا احکم بینکم زبا عملی پیسلو کم پمنستا سوکے بیما پاغس کے چیئی تاسو پاغے کے تختلفونا اختلاف کون کے دائی امانشو دویمه معنی ستا عمر پورا کونکه ما از قال الله کرچوی الله وایسا انی متوفیکا بیشک ستا عمر پورا کونکه ما او دویمه معنی انی متوفیکا زمړ کونکه ام تعالرا متوفی مړ کونکه ام تعالرا په دې کې بیا درې اقوال یو قول د وهاب نه دی هغه وایي دری ساعت دی ملکم بیا بجوان نیکم او پورت دی خیر جوما دویم قول دی محمد بن اسحاق دی اغوی و ساعت دی ملکو بیا جوان نیکو دریم قول دی امام ربیع دی ربیع اغوی او دیکو اسمان دی و خیجاو او سلورم قول متوفی کا دی شهواتو دی انسانانو نا دی خالقو ما دی شہواتو دی انسانان نا دی خالقو ما او دی ملائکو صفت تر درکو ما او پینزم قول او دا پٹھولو کی قوارا دے انی متوفی کا پورا قبض کوم تالرا بدن او رشتا قبض کوم مانا اسمان تخیجو ما او شپکم قول گرزوم دی پشان دو پات کڑی شوی پزمک بدی اثر پاتی نشی خلق با دی پا گوری نن بای مانا گرزوم دی پشاند و پاد کڑی شوی اوام قول اللو باب علامہ دی مشقی و بحر محیط وی ستا عملون پورا کوما او دا بیاور پسی چو رافع کده نور رپا پا حقیقت کی چطا وی یو چیز نقل کول دخکت نبرا حدیث دا معراج کی رازی جنبی صلی اللہ علیہ وسلم
پدویم اسمان کې د عیسی علی السلام سره ملاقات وشو. نو د ټولو آمدنور او باقی انبیاو سره چې ملاقات شوه د هغه روح او د عیسی علی السلام روح او جسم دواړه وو. احادیث مې راځ کې راځي. نو د بل معنا متوفی کا زبری اپات کو ما مونږ ټول اپات کیږو عیسی علی السلام اپات کی دا پرې چاې اعتراض نشتی زبری اپات کو ما کلا ټیم پکې نشتی قیامت ته نږدې بدلی اپات کو نو معنا دا شو اذ قال الله کرچو الله و عیسی او ګورم قران کې چې عیسی علی السلام ذکر کین ابن مریم وسره ذکر کین یا عیسی ابن مریم دل دوز ابن مریم نشتی ولی وسره ابن مریم نشتی زکر دلتا مقصود عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اغه حفاظت ته مقصود صرف حفاظت ته ابن مریم وسره ذکر او ابن مریم په هغه کې ذکر کوي چې خلقو د عیسیٰ علیہ السلام عبادت کا خلق ور د الہ وی اذ قال الله کر جو الله و عیسیٰ انی متوفیقا بیشک ز قرا غستون کین تعالی را وجنم بتال را ایندا ورافعو کا اوچتون کے امتال را الی زانتا ومطہر کا پاکومتال را من اللذین پاکون کے امتال را من اللذین دا انزام دا کسانونا کفرو چی کافرانو دلتے چی کفرو زکر کردے دے مراد تین یہود دی زکاہوئے چی دا عیسیٰ علیہ السلام پلار شتے ویدا غنم یوسفو آو سن پہ انجیل دا یوحنا کی لکل لی انجیل دا یوحنا اغه کې لیکل دي زکه چې دا انجیل خودی د ځانه جوړ کړل کېږي انجیل د یوحنا انجیل د متا انجیل د یونس انجیل د لوقا دا ځانه ځانه اناجیل جوړ کړل او په اړه کې جدا جدا قصې کړې اې سړی د خلکو بچو قصې کې تاریخ لیکلې دي سبق وګړي کنه دي ذکرې خبرې تاریخ لیکلې دي د امام بخاری نه بلکې دا غید امام بخاری د استادانو استادانو یو د امام احمد بن حنبل رحمه الله او یو ابن معین دی او دا ابن معین دی امام احمد استادون دی په حدیث دی دواړه د مازیګر په ټیم کې د جمعه تراله دواړه نمون شي بعض وخت کې چې ټیم بدل شي او خلکو ته پته نه نو کډه لوي لوي خلک خو هغه اکثر بیا راشي او استادان نمون کوي تم چې دبا دل شي هغه ته پته نه و هغه چرانو په جمعه کې سلام وګرځي دا دواړه سي او سټ ودرې دلته یو سړی لګیا دی او کتاب راغستې دی نو خلکو دا احادیث خدا و ته پته نشته چې دا دواړه څوک او دا دواړه دا احادیث کرا استادان نو دا سړی دا چې څوک لګیا دی حدیث وی دی وی حدثني ابن معين ما دا حدیث بیان کړل ابن معین او دا سنه دی ورسو نبی صلی الله علیه وسلم دا او دا ځان حدیث جوړ کړو چې باغې کې دا دي چې سړی کلمه و لا اله الا الله نو الله ولا د سرو زرو چنچنا جوړ ابن معین دی امام احمد بن حنبل دا وکړ دا څه بول کړ دا خبر دی تا وی چې په زمانه دا حدیث اورېدل هغه وینا دې څه ماته امام احمد بن حنبل په زمان مې وګي ما غستل له یوه ځای اورګه ته سره باس کو ویته خو وی چې حدثني ابن معين وحدثني احمد بن حنبل نو کته سره خبره کولای چې ځکه قلال شه استاد مې کنه ته غوزه خیر چې په معنا روانه خلق جدا جدا شو ابن معين په سره غل سي وڅاندا تا چې وخت د احادیث ودا تا چا اوریدل ویده ابن معین نه ویده ابن معین به غلی وینا یا حسین ما خدا حدیث تا نه سړای چې پوش چې دا خوش ما دا وای دې مینا نه دی ورته وای یواز ابن معین خو څه نه په دنیا کې ډېر شی دي ما بل څوک یاد کړی کنه نه هغه پلان د احمد بن حنبل چې یاد کړی خو دا ولاړل نه ته وځو چې حدیث به نه ځنه جوړه منګړت وي ول خره څه طریقه وای نه دمګي عملګره واده یو ځای کې ناشته دی یو سړی راغی د دعا د لپاره تعزیت داسنیوي د لپاره دعا یو کړه چې دعا چې ور شو نو بیا وای
نحمده ونصلي على رسول الكريم تقل شورو کہ میں چور دیت سوئی زمان کا عمل کریم دسی سادہ ٹوپا ہی دسی کون بٹکی دیر شوقی نہیں آوے سخبر لناسم ندے و سوئی بی حدیث کی راضی نبی علیہ السلام فرمائی کم خضا و کم سڑے چھ مر شو او تاسو پا آغا پسی الواس ہم دستی پا خاکائی نو نبی علیہ السلام ہوئی چیزا دیر زیاد خوش آلے گا امان انگسان دیر زیاد ہو قتل چھو ورشم پی کر ما دیتا پروسو کو دا حدیث بکم ذکر ہے نو حدیث نہ دے حلوہ حدیث بکم ذکر آرے مانا گئے اگو تاسو مولیان پاک سکے چیڑ کے ہو جو ما دا زانہ جوڑ کو جو سناروا ہو چھو دا زانہ جوڑ دا دلی خلق خلقی اللہ کتبا دا زانہ جوڑے قصہ با جوڑے تو خبال اول سوچ گئے کر دو مرا خلق با خلق بس قصی جوڑی کری دی چی دا غین اول معلوم دی انہا آخر معلوم امام اعمش شوئی رحمہ اللہ دا حدیث مستاز دے او امام اعمش دا دا سبای عشرہ دے خق قاری دے بہترین قاری دے امام اعمش وی زناس دے میں او سڑے حدیث وی زمان ملی نو امام اعمار دے وی چی دا خنما وی لے انہ خبری نو یاگو اے چنا دے امام اعمش نہیں وہ زمان سر پدے وال کے جتر نہیں نو باو کو شناختے کارے نو شناختے کارے تو قدر لوی جدا چوک دے وی امام اعمار دے گو رس چل لے دروغ پا آگا چاوائے چامونی نسو خلا جوان دے نو تو پا ما بانے خلق دا زان احادیث جوڑے نم بورت دا حدیث ور کئی کتابونا بزان لوئی ما تا سوئے کن پرون میں توئی لی چی در عیسیٰ علیہ السلام ببارک خلق پا خلق دروغ جوڑ کردی دا مولانا عبید اللہ سندرہ ہے مولانا بانے دروغ جوڑ کردی وی آگوئی چی عیسیٰ علیہ السلام مرد دے حالان کی داغن لی بھی لی دا داغ شاکر دے علامہ جاراللہ ہوئی لی او دا جاراللہ چی دا ٹک نو ناغ ہوئی لی دا شیو نو خلق پا خلق پورے کسی جوڑی کردی نو چی سڑای چواندے نو آم اخبر جوابو کی نو چی ملشی نو بیا بعضی خلق دزان مسئلہ جوڑا او کم مولی سی چو پادشای پاگئی وطر کی ویدہ گوئی لی اب ارسر ہوئی لی نی تا دا جواندو خبر کوا او غلط مسئلہ با تاو رید لی پورا با دنیا ورید لی نو مسئلہ حقیقت تا رسوئی نو آلو بلتا وائی زکا وائی نو ماوی پا انجیل یوحنا کی لی زکا دا اناجیل خلق دا زان جوڑ کردی چی دا عیسیٰ علیہ السلام پلارو دا غنو یوسفو حال دا دے چی قرآن میں چی دا عیسیٰ علیہ السلام پلار نو عیسیٰ بن مریم عیسیٰ علیہ السلام خدا دا مریم بچے دے اللہ بھی پلار پیدا کردی او زبا تاسو لیر شیر ہوئے مدہ سی شامی کی لکلی دی زمان دے فقہ معتبر کتاب دے وی دا چانت سی شیر ورکشی نو دے دی قبلے دا شاہ کی مرقادت رب دے مخلی او دے دی سی وہ قدمون واخلی او بیا دی ہوئی زمان دا چیز ورکشوے دے لوی ازوان دا مال را پیدا کی او کمال دے پیدا نکن تا دا اولیاء و نبیان نئی وی دا چیز بج پیدا شی دا عقل منی لوی ازوان خو بہترین عالم تیر شو دے چل تا دا پاگی کی دے او دا پا شامی کی منشتے خو شامی دو دے چاپ کی گی یو شامی چی چاپ کی گی نا پا استنبول کی چاپ کی گی مصر او استنبول والا اگر طول معتزلہ بدعتیان بریلیان شیعگان دی دا خبری پی کیا غم مندل دی او پا اصلی شامی کی دانشت کم شامی چی بخا چاپ شوئے لپائی کی دانشت تبا سوال سے جی کتاب کی لکل لی علامہ محقق دوانی کتاب لکل لے اگر لکلی دی چی دا فرعون پشان ایمان پا مخد از مکہ چاند دی راوڑا او قد ما تا مسلمان اخو مسلمان تبا سوال سے جی کتاب کی لکل لی تو کتاب کے قرآن ہوئے چھے پیرہون پا حالت دا دغا حالت کے لئے دنیا نہ تل لے او مڑ دے او کافر تل لے او اللہ تباہ کردے دے پر اوبو کے نو کمو حقیق دوانی او کدیوانی ہوئی نکل بھی کے لرکوا خصوص الحکم دے ابن عربی کتاب دے ابن عربی کتاب دے خصوص الحکم اگے کم دا جملش دے چھے دا پیرہون پشان ایمان چاند دے روڑے حارم کے داد ابن عربی مسلک نہ دے تب کی چاہتا پل لگا خبر خلق کے نظام جوڑ کرے گا خطیب بغدادی زمانہ دا پا اغز زمانہ کی یو عالم اغا خز امڑا شوا نو بل خز اے وکڑا دا غی سر پر کٹے را گئے دا پر کٹے شو لگا دا خز خزوے ہو او عموماً دا دا چھے دے پر کٹی سر سڑی نہ لگی ہوئی خلق وین ہند سے پتر وین نہ لگی زکتا بچے نہ مانی نو دے پر کٹی سر بدن لگے دا دبا زان لکل کرو
نو چې دبا خپل لیکل کې خو د مسوده او د بلار جدي پر کټیو به کې د ځان څه وي یو مخ دوه مخ به د مخ کې به په منځ کې څه وي کل چې خالی زیب سړی مرشي خلق رالو ډېر لوی خلق رالو چې دا ډېر لوی عالم دی خلق کی تعزیت دلاړو دې پر کټی پاتې ده ودا عالم وی او ودا کافر دی څنګه کافر ودا مسلمان نه دی وی ولې وا دا غسر خالی کلو ویتاس لیکر دغه کې دی بدیزی کې دا لیکلې بدیزی کې دا لیکلې بدیزی کې دا وی داغه مسوده ده او دا خو د کوبر خبرې اخر دې خيارو وی دا هم عصره د دم خپل ملګری چي ملګری ملګری پیږي وا خطیب بغدادي دی وی خطیب بغدادي راول خطیب بغدادي دی وی داستا ملګری پاتې شو دی وی او وی موږ ستانه د یو څو مسائل ته پوس کو دا به دا غي وی وی په دې کتاب کې دا مسله ده هغه دا نه ده وی دا مسله ده 32000 مسائل به کې لزاله جوړ کړی 2000 خطیب بغدادي وی مال یو چل لازم کو پتا سو دا بادشاہي منی وی څو وی دا پر کټه وای دې مو سلوې ا پر کټه نه چیرمان ورته هغه دا به کې مال کې وی ولې دې کل وی دا زما سره نه لګې دا نو ما وی زبستا دې چل وکم کتاب خلقو ته کافر ثابت کم ویچ الله نه لکه کافر کړه د ویچا کی ستاتر ثابت خلقو د ځاله په کتابونو کې څه لیکلي دي دا دا خلقو کتابونه نه روستو به کې خلقو د ځاله سره جوړ کړه او باغې کې وردل نه کی نو دا بنوای چې کتاب کې څه کتاب او کتاب وای نو قسم قسم خلقو کتابونه لیکل قادیانو نو کتاب لیکل شیعاګانو خوښته خوښته کتابونه د ډیر زیات دي دا بریلیانو نو نه شی کتابونه د کتاب یو جین دی او دا هغه څه په لګاو جین دی حیران به چې دا څنګه کتابونه څنګه دا هغه ته مراد دی اتی نو مراد دی چې یو کتاب ډیر شی چاپ دی ا دونه چاپ کې چې کتاب ته وګم نشي وړه یو نشي وړه نو دا به سباله ته څه کتاب دی کتاب هغه دلیل چې د قران او سنت سره برابرې قران او سنت سره مسله برابر نه لرکوا دا به چیرې ځان جوړ کړی وجائل الذين غرزون كما كسان را اتبعوا كا كتاب ذلك استا فوق الذين لفاظ دا كسانونا كفروا چه كافران دي روز دا قیامت دا بخا مخاطل دي بیا کن سر یو ملگری رامان دا اعتراضو بی عیسیٰ علیہ السلام مفات دے مای آو مای اول استاد آقین را بی آو مای مفات نا دا اگو پس مکر کی نشتی نور خو عیسیٰ علیہ السلام مفات کی گیدی سیوار بی قرآن کی یو آیات دے اللہ وی چه دا عیسیٰ علیہ السلام چون ملگری نو دا په دې نور زور وري او ما دا خوشته وي آیات سره نو ما وجائل الذين تبعوك فوق الذين كفروا زګر زو ما کسان نه عیسی علی السلام ته الله وي جستا تابعداري کوي دا کسان نه جستا نه انکار کوي تر اوسه د قیامت ته بوله نو یو ګره ته عیسی علی السلام ملګری جدا به زور اور نه نو ما ته آیات پر نه دی ویل کړه ما دې آیات مقصد دا ده اله په معنا ده فی له فی یوم القیامه چې د قیامت په د عیسی علی السلام په جون کې چې د عیسی علی السلام تابعداری کړی دا هغه زور ورو لوی خلق ته عیسی علی السلام رستم راشي نزدې قیامت ته څوک د عیسی علی السلام تابعداری کوي نو هغه زور وري دا مطلب نه ده چې په دې زمانہ کې کوم عیسایان نه هغه مسلمانانو زور دي ما هغه ته کافرانو ویلي په کافرو به زور وري دا نه دی ویلي چې مسلمانانو به زور وري بخا خاوس پوش اصله اوسو پاتشه ثم الیا بما تا مرجوکم واپس کیدل استاسو دی فاحکم بینکم زبا عمل پای سلوکم پمن استاسو کے فیما با خبر کے چے تاسو پاگے کے اختلاف کو ان کی اختلاف خلق کو پدے کاو چے عیسی علیہ الصلوۃ والسلام دا اللہ بندہ دے او کہ عیسی علیہ الصلوۃ والسلام خدے دے الہ دے علی رضی اللہ عنہ نبی السلام وای یا علی فیک شبہ ابن مریم پتا کہ بہم خلق حصہ و شبہ د ابن مریم په شان پیدا کړي عیسی علیہ السلام په وی څنګه وی څوک پر د خپل درجه نه اوچتای څوک پر د خپل درجه نه غورځي او سبا داسې چې په منځ کې بدی سات لکه عیسی علیہ السلام چا د خپل درجه نه اوچت کړو د نبوت نه ودا خدای دی او صدا چې موږ سره عیسی علیه السلام نه مانو او صدا هغه خلک چې درېما ډاله درمیانه ډاله
هغه عیسی علی السلام د الله بنده ده نبی اسمان کې ژوند ده قیامت پرد برا کوزیږي بیا به وفات کیږي د زمنګا کیده او د پیغمبر نو علی رضی الله عنه توي یو ډله به هغه چا پته پیغمبر وای اوس نو وای اشهد ان علی رسول الله وای باندې سره اشهد ان علی رسول الله ته ایران با باور چې پتره ته ولي شیاګان دي اشهد ان علی رسول الله وی علی ذات الله پیغمبر دی نبی اسلام ته ادارې اول وی علی دی نو سره د صحابیت ته دی اوچته پیغمبر ایت او څړ ډاله بداسي وی چې علی رسول الله ته مونږ ته سره مونږ هغه وخت کې دا هغه خلاف چې کو خوارج وکاو او علی رسول الله ته مونږ ته سره مونږ او دا هغه سره جنگونه کول مقابله ته بوتل درې مډل هغه وی چې علی رسول الله ته وی دا د الله د نبی دا غسلورم خلیفہ دی دا غزون دی بهترین صحابی دی په وړو کې اول ایمان علی رضی الله تعالی اور اورې دی او مضبوط صحابی دی نبی رسول الله تعالی بچی دا هغه ډله چې هغه انصافی ډله رزقو فی ما کنتم فی تختلفون خلقو اختلاف کو فاما الذین ارجا کسان دی کفرو چې هغه انکار کوي دا عبدیت د عیسی علیہ السلام نا دا رسالت د عیسی علیہ السلام نا و اعذبهم زرد جزبتی و دا سزا ورکم عذابا شدیدا سزا سختا فی الدنیا پا دنیا کے والآخرہ پا آخرت کے دنیا کے سزا داو چچا داغا پا خلے بانی عمل نکو اعتمادی نو و ما لهم نبی ردیو دفارا من ناسرین سوکم دادی و اما الذین آرچا کسان دی آمنو چې ایمان راوړې ده او عامل صالحات عمل کینې نیک عمل هغه ته وي چې په طریقه د خپل زمانه د نبی نبی چې کومه طریقه خدای قشان وي مرګ په څنګه د نبی تاریخ ته ګوره خادی په څنګه د نبی تاریخ ته ګوره نکاح په څنګه د نبی تاریخ ته ګوره لباس په څنګه د نبی تاریخ ته ګوره اے د ژوند هر لمحه چې دا من د نبی اسلام یو جز ویلې یا به کوم نه ده پرې خو درې دا نه چې ته وې چې یو چیز به پاتې کړې هیڅ شی به کوم نه ده پاتې کړې وا ام الذین ارجا کسان دی امنو چې ایمان راوړې دي وا من صالحات عمل کینې فیوفیم قرب ورکی دی تا اجورهم ثوابون دا عملونو والله والله لا يحب الظالمین محبت نه ساتي د ظالمانو سره ظالم هغه چاته وی چې عیسی علی السلام نه انکار کړی ظالمی هغه چاته وی چې عیسی علی السلام عبدیت نه مني او عیسی علی السلام الہ دی ذالک دا مذکور واقعات سوال دا دی چې د نبی اسلام او د عیسی علی السلام منځ کې په تقریبا سره پات شپږ سو کار دي شو وی نبی دا خبر در کوم زینا کې جواب کوي ذالک دا چې ذکر شو نتلو من بیان کوو د دې علیک پتا باندې من الآیات دا دا واضح آیاتونو ندی دلائلو ندی والذکر الحکیم او بیان مضبوط اللہ و ایز دوٹ بیانون کرنے دا خود اللہ ذکر کرنے دنو علیہ السلام کون تاریخ ورد اللہ و ایلے دا آدم علیہ السلام تاریخ ورد اللہ و ایلے قرآن ڈکنے دا حود علیہ السلام دا صالح علیہ السلام شعیب علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام دا حرون علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام دا طول واقعات چی نبی اسلام ذکر کرنے دا خود اللہ ہوئی وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى نبي وزر زانه خبر نه کو زاغتم چما ته الله وې نبی اسلام بس کسان راغره درې سوالات دي وکړو یو سوال دې دا او کوې دا روح څه شی له موږ ته سا وې دا څه شی دی دې حقیقت څه دی دویم دا هغه کم ځوانانو چې د بادشاه د یره د وجنه غار ته تخلیدلی اصحاب کتاب شو او دریم دا ذوالقرنین سلطان سکندر سوق نبی اسلام ای زلزان خبر نه کوم سبارش او ان شاء الله پات پنجی شو زه په باندې شو نبی اسلام ما اسمان ته ګوري بیا ته ګوري چوس او سړی راځي نبی اسلام ته سبارش بیا غ سبارش بیا بل ورش په عرب کې واخذ اگر زیدا وی د دین نبی سره د الله نه لګي اس ته وای چې دا الله سره لګي زما سره تعلق ده نبی رسول الله خپش الله جبرئیل امین راولېګا اوله ورته آیات ذکر کو ولا تقولن لشیء ان فاعل ذلك غدا الا ان شاء الله
چې د سبا سره د یو کار تعلق نه دي سبا نه زما سبا کوم وای ان شاء الله سبا وکوم ان شاء الله ورته ستاسو پته لګی چې ته کولای شو کنه نو تای ان شاء الله هیر کړو د نبی رسول الله په یو ان شاء الله باندې پنځه شروع زوه باندې شو موږ لکه څو د پوسو کی دا کار سم زدر سم وای زدر سم سبا به د پاتې ته نه ملګر ته قدر دې ان شاء الله وای کنه که الله وغواړي نه لاړ وشي ان شاء الله نه مختلف ته پته لاړ شي ها ان شاء الله ورته د فارمو چې خلک دوکا کوم زموږ د ملګری تبلیغان چې اثر راشي دې نمونه ولي وای زما نمونه لیکا کله به ان شاء الله جزم کله بل اپ تک ان شاء الله زم چې بل اتر ما وای ان شاء الله وای نه ولته ان شاء الله دروغ د فارمو نه ان شاء الله دروغ د فارمو نه و ان شاء الله دا الله نوم دې د دې د فارمو چې برکت په دې جمله کې راشي که الله صحت را کړه او چوړو په جامه باندې پټو جزم او که جامه جوړه څه جوړ نه کور کې بيماري و جن بس ان شاء الله دې د فارمو وي او الله دا انسان ساتیم په دې باندې نو نبی دې صلوات و سلام وې جبريل امين نه تپوس کوي ته ولې په مخه ناراضه جبريل امين ورته یې سره ځان ناراضه نه وما نتنزل الا بامر ربي من ځان ناراضه من ته الله حکم کوي چې ځا جزا راشم چې الله نه ویلی ځا نه سره راشم بس دې مراد ا نبی صلی الله علیه وسلم جبريل نه ځان سره شي ویل څو پورې الله نه ویلی نبی ته ځان سره شي ویل څو پورې چې جبريل نه ویلی صحابي ته ځان سره شي ویل تر څو پورې چې نبی نه ویلی صحابه نو نبی اسلام ته پوسو غدي مسلې سهل له هغه دا الله دا الله رسول کوي مونږ ته پته نشته جواب وایتا ذالک ادا چې ذکر شو مذکور نتلو من بیان کو دے علیک بتا باندې اے نبی من الایات دلائل واضحنا والذکر الحکیم دا ذکر مضبوط نا بیان مضبوط نا کتاب مضبوط خبر دا نبی مضبوط قران مضبوط نو چې په دې باندې عمل کینو ال مضبوط دے او کدی باندې تا عمل نہ کنه مضبوط نہیں بے دې قصه ورانا دا اللہ دې عمل کو توفیق نصیب اللہ دې قران کریم دا احکامات مونږ ته یاد سونه ملګری چې دلته ناس دی یا بهر ناس پزله کې څه شری حاجتونه الله دغه په فزارونه پوره کړي سونه ملګری دي غریبانان دي غربت دي بیا جزانان الله د غیب او د حلال مزبط نصیب کم کسان دي پریشان دي الله پر شانې ختم الله زمونږ د عمل حفاظت وکړي الله د مسلمانانو حفاظت وکړي د ټول حرمینو شریفینو حفاظت وکړي د ټول جماعتونو حفاظت وکړي زمونږ د ټول مسلمانانو حفاظت وکړي سبحانه جدا خوشحالی گی اللہ عمل تمہیں ساتھ دے وصل اللہ تعالیٰ نحن دے